تاسو له مهم خبر درکو د ضلع خیبر یو پولیس اهلکار مقامی خلکو یو کور ته د داخلېدو او اغلا په الزام کې نیولې شوی دی او د دې وروستو معطل کړی شوی دی. د تفصیلاتو تر مخه د باډې پولیس درې اهلکار د کرپشن، غلا او نشې په الزام کې معطل کړی شوی دی. تاسو له مهم خبر درکو د ضلع خیبر یو پولیس اهلکار مقامی خلکو یو کور ته د داخلېدو او غلا په الزام کې نیول دی، کوم چې وروستو معطل کړی شوی. د تفصیلاتو تر مخه د باډې پولیس درې اهلکار د کرپشن، غلا او نشې په الزام کې معطل کړی شوی دی. جاری کړی شوی نوټیفیکیشن تر مخه 13 ورځ یو پولیس اهلکار یو کور ته د داخلېدو او غلا په الزام کې مقامی خلکو نیول. د خیبر ډی پی یو او کاروای کړی او د غلا په الزام کې نیول شوی اهلکار یې معطل کړی دی. دوه اهلکار د کرپشن او نشې په الزام کې هم معطل کړی شوی دی. معطل کړی شو اهلکارو نه نور انکوائری روانه ده. په ککړتیا به د نوکرۍ نه هم فارغولی شي. تاسو خبرو د ضلع خیبر یو پولیس اهلکار مقامی خلکو یو کور ته د داخلېدو او غلا په الزام کې نیولې د کم وروستو چې معطل کړی شوی دی. تفصیلات تر مخه باډې پولیس درې اهلکار د کرپشن، غلا او نشې په الزام کې معطل کړی شوی. نوټیفیکیشن تر مخه 13 ورځ یو پولیس اهلکار یو کور ته د داخلېدو او غلا په الزام کې مقامی خلکو نیول. خیبر ډی پی او کاروای کړی او د غلا په الزام کې نیول شوی اهلکار یې معطل کړی دی.